السلام علیکم زه مشیر رحمان مومند تاسو ګورئ کې پټې مومند یوټیوب چینل نن مونږ تاسو له درکو د ملکن یو شارټ غوندې په چکر راځئ مونږ سره اوسئ زمونږ د یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ د ګنټۍ بټن هم سره دباو کړئ د جمی په سیزن کې په ملکن کې د پلی مالټا او د ورتیر مالټا هم ملاویږي او راشي خوندونتی والی نننی چکر کې موږ سره د اکبر دی ابراز دی شعیب دی او ضیا استاد هم راسره دی په دغه موقع زموږ د ضیا الله سره خوشگوار موټ کې هم ملاقات وشو تر اوسه پورې تاسو زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړی نه وي نو هم سبسکرایب وکړئ.